ډېر خلک پکې داسې دي چې هغوی په دې سوشل میډیا باندې او داسې چېرته څوک ورسره میلاو شي محفل جوړ شي یو د هغو دا عادت وي چې فوراً به دا ټولې خبرې ویسي د قربانۍ څاروي لی راوړي. څنګه یې راوړي؟ و یاره چې یو سړی لګي او په 1.5 لاک روپۍ باندې د قربانۍ څاروي علي خبره ښه په غور سره وره او داسې خبره به درته وکړي تا به سم حیران کړي چې هلکه ټیک خبره خو یې ټیک ده. یو سړی په 1.5 لاک روپۍ باندې د قربانۍ څاروي علي نو که دا 1.5 لاک روپۍ راوالي او غریبانانو لی ورکړي نو د هغو په دنیا هر څه وشي. که دا 1.5 لاک روپۍ راوالي او یو غریب له بې کاروبار روان کړي نو هغه غریبي ختمه شوه. که دا 1.5 لاک روپۍ راوالي او د یو بې واده جینۍ چې هغه د پیسو د وجې نه د هغې واده ایثار دی هغې له بې واده وکړي سامان پې وله والي د جهیز. که دا 1.5 لاک روپۍ راوالي او د یو داسې مریض چې د هغه علاج نه کېږي او ډاکټرانو هغه پیسې ورسره نشته او دا وله ورکړي د هغه په علاج وشي نو تا ته به دا خبره داسې خوږه ښکاري شي. دقه شان دا اعتراض چې کله څوک عمرې له ځي جو دې خلکو ته دا اعتراض رایاد شي مړه چې ته عمرې له ځې نو دا پیسې راواله او د یو غریب مدد پې وکړه. دغه شان چې کله د حج ورځې راشي هلکه یو سړی به د دې ځای کې نه ځي او دې حج نه ځي دونه پیسې لګوي نو څه ضرورت شو پکار دی چې د غریب مدد وکړي. نو دا کم کسان چې دا اعتراضات کوي نو دو اصل کې د اسلام سټډي نشته د اسلام مطالعه نه کوي. تا شریعت اسلام ته سټډي کا شریعت کې باقاعده حکم دی د صدقې او د خیرات په شریعت کې باقاعده حکم دی د زکات د ورکولو. کله چې ستا مسلمان رور ورکوټې الګ دی سټوډنټ دی او دی ولګي په 50,000 روپۍ باندې کله موبایل اخلي نو ته له مشوره ورکې چې بھائی د 50,000 روپۍ په ځای باندې 60,000 والا راوتی دی هغه ډېر بهتر دی هغه والا. نو په دې ټیم کې تا ته نه قرباني را یادېږي نه ته عمره را یادېږي او نه ته حج را یادېږي. ته په هغې کې بیا مخکې کوشش کوي چې بھائی دغه والا هلکه ګړی ده او هغه به تا له سټیپونه مشماري ښه ګرانه ده لیکن ګوره کمالیات پکې هم دي ستا بلډ پریشر ګوري ستا د شوګر مقدار تا ته ښیي ستا سټیپ چې کم ته چې قدمونه اخلي دا قدمونه دله مشماري نو څه چلو شو زما ډو قدمونه دې څوک ونه شماري زه ګرځم زما قدمونه دې څوک ونه شماري زه بلډ پریشر دی جو ډاکټر به راله چیک کړي نو دونه ګرانې ګړه اخیستو ته څه ضرورت دی. هلته دا اعتراض د چا په سمجھ کې نه راځي او نه یې څوک کوي. ته چې کله لیډي کور ته راوړې او وایي دا ورکوټ سکرین ورکوټ دا نه غټ سکرین پکار دی چې د وړو نظر نه خرابېږي او هغه تا ته په 1 لاک روپۍ باندې لیډي میلاویږي نو په هغه ځای کې څوک اعتراض نه کوي. ته چې کله ټایل لګې په کور کې نو په دې ټایلو په وخت کې تا ته څوک دا اعتراض نه کوي چې بھائی ته دا کمزوري مه لګوه اعلی ولګوه تا ترغیب درکوي نو هلته اعتراض په سمجھ کې نه راځي خو دلته اعتراض راځي. کله چې ته په واده کې الله دې معافي وکړي خو چې کله ته ډمې راولې او اجړاګان نه ولې او په دغه ډمو اجړاګانو باندې پیسې خرې نو یو کس را پانسېدو دغه حق پرست سړی چې تا ته یې ووایي چې بھائی تا په دې ډمو دا پیسې ولې خرې دا به غریب له ولې نه ورکوې غریب مدد پې وکړه که نه خو تا ته چې خبره را یادېږي چې تا ته په قربانۍ کې را یادېږي تا ته په عمره کې را یادېږي او تا ته په حج کې را یادېږي نو به هر حال دا خبره غلطه ده. د قربانۍ د څاروي تکل شروع کوشش سړی وکړي داسې چې نور قرضونه پې نه او دا قرض ورکولی شي نو د قربانۍ د څاروي دپاره دې قرض وکړي. خو ما مخکې م عرض کړی و که یو سړی داسې دی چې هغه وایي چې یاره بهی زه بیا دا قرض نشم ورکولی نورې مسلې مې دنیا دي نو بیا دې هغه قرض نه کوي. هغه ته زما رایې دا ده چې هغه دې زړه کې جذبه شته مینه شته قربانۍ جذبه یې ده چې یاره زه هم قرباني وکړم خو نشته ورسره پیسې الله خو یې نه که نه الله د ازموینې په دې زړونو باندې فیصله ده نو لہذا په دې ورځو کې د قربانۍ تکل شروع کړو.